علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم کمپیوټر اکیډمي نه. دوستانو په نن ویډیو کې به مونږ یو داسې قیمتي ټاپک چې تاسو به حیران پاتې شو ځکه چې نن مونږ کلیرینګ کوو. صحیح ده، ګوره دا مونږ سره ټول ټیبل دی که نه، نو په دې ټیبل کې دوستانو مونږ څنګه چال کولی شو چې په دې کې زه کلیرینګ کوم. فار ایگزامپل زه انګلیش نمبر کلیر کول غواړم، میتھس غواړم، اردو غواړم، فزیکس غواړم، ټوټل مارک غواړم. نو ګوره ما دې ټول باندې سلیکټ کړه که نه، ټولو پرچو والا نمبرو باندې ما سلیکټ کو. ګوره چې زه دې باندې سلیکټ کوم دا حنا په دې کې مونږ سره کلیر 3 قسمه کلیر دي. صحیح ده که نه، 3 قسمه کلیر مونږ سره څو کوم په کوم دي. ګوره مونږ سره یو کلیر دی، یو کلیر آل دی، یو کلیر فارمیټ دی، یو کلیر کانټینټ دی، یو کلیر کومنټ دی. 4 قسمه خو زه به تاسو ته 3 قسمه وکړم. ګوره کلیر آل څه دی؟ کلیر آل دې باندې کله زه کلیک کوم که نه، ګوره هسې تاسو ته وښایم دې باندې ما ټول سلیکټ کړه، لاړه مې دلته او کلیر آل باندې ما کلیک کړه. ګوره ما سره سکوټ سیستم د نمبر سکوټ ختم شوی، دا کلیر آل استعمالیږي دې دپاره. صحیح ده، دا ګوره دا کلیر آل استعمالیږي. ګوره ما بیا واپس کړ، ګوره زه به څه وکړم، ګوره کلیر آل شو که نه، دا آل شو. ګوره دا پاسه سیستم مونږ سره لاړ کلیر لاړ شو. دې نه بعد کې به زه دې ټول باندې سلیکټ کوم. ګوره زه فار ایگزامپل دې باندې ما کلیک کړ او دا بولر دی. ګوره په دې باندې ما کلیک کړ، اوس د کلیر فارمیټ مطلب دا دی چې تا مثال کې داسې څه لیکنې وي هغه تا بولیټ کړي وي. ګوره دا زه ټول کلیر فارمیټ کوم. ودکته زه به اوس ګوره کلیک کوم. ګوره زه چې کله کلیک کوم پاتې اوس لګېږي. ګوره کلیر فارمیټ زه باندې کلیک کوم. ګوره کلیک کړه، ګوره چې تا څومره پرزنټیشن کړی وي، څومره بولیټ ایټالیک څه انډرلاین د کړي وي، نو هغه تا دپاره کلیر فارمیټ کوي وي. زه نه ګوره اوس ګوره بله خبره درته وکړم. بله خبره څه شی دی؟ ګوره بله خبره دا د کلیر کانټینټ. کلیر کانټینټ دی. ګوره دا ټول ما سلیکټ کړو که نه، فار ایگزامپل دا ټول ما یا دا زه سلیکټ کوم، دې نه بعد راشه مې کلیر کانټینټ. مطلب دا دی د دې کلیر کانټینټ مطلب دا دی فار ایگزامپل تا دوره پرزنټیشن وکړو، په دې کې څومره لیکنې صرف پرزنټیشن پاتې شو، پرزنټیشن نه علاوه څه کومې لیکنې دي هغه ختمې شوې. صحیح ده که نه دوستانو؟ په دې طریقې سره نو دا ګوره دا ډېر کمالي ټاپک دی دوستانو، څه پکې مشکل نشته دوستانو. دا زمونږ نننۍ ویډیو وه. زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کو، بیل آیکن باندې کلیک کړو چې زمونږ نوټیفیکیشن تاسو ته آسان شي او کولاو شي او تاسو ته به ډېر د مونږ چینل ویډیوګانو اساني دار شي. دوستانو بل ویډیو دپاره په خدای امر سپارم. ښه وختونه، هی چاره.